علیہ وسلم نے اللہ جل شانہ تمام امت مسلمہ تا فرمائی چو سمرد نبی علیہ السلام امتیان دی ٹولو تا فرمائی چکہ چرستاسو دا داووی چو زمونگ اللہ سر محبت تے و اللہ مخوخ دے نو داغی دا پارا بڑھن بنے خبر دائی چی فتبعونی تاسو با زما اتباع کوئے زما تابداری با کوئے مطلب دا چی تاسو با زما پا طریقو باندے عمل کوئے نو دا دی با عوض کی با اللہ دو کارنو کی یو بدر سر اللہ محبت شروع کی دا اللہ محبوب بدلا بو گردے یحببکم اللہ اللہ بتا سر محبت کی او جکل اللہ تا سر محبت شروع کی نو بیا بطول مخلوق تا سر محبت کی اللہ محبت شروع کو فرشتی با محبت کی پیریان با محبت کی انسانان با محبت کی حیوانات با محبت کی تمام مخلوق بتا سر محبت کی وجہ بسی چھ اللہ بتا سر محبت کی دا اللہ محبت پا پس ملاوی گی دا پیغمبر علیہ السلام پا اتباع پا تابدار بان نو اللہ کو بیوتا سر محبت شروع کی بل ویغفر لکم ذنوبکم اللہ بستا گناہون معاف کی ستا دا گناہون دا پارا با اللہ پاک ستا پا گناہون با اللہ پردوا چھے احادیثو کی دعا راغلے دا احادیث مبارکو کی دعا راغلے دا اللہم استر عوراتنا یا اللہ زمان با عیبونو بانی پردی واچے گھٹون دا گناہون نڈکیو نو اللہ وی یو با در سرز محبت شروع کم او دویم با اللہ ستا گناہ معاف کی نو چھ گناہ معاف شوا نو ستا با ٹول لینونا ٹول کارونا دا با پخبل سمیگی سار میں دیو مولی سے بیان ہو رہے دا چنن مونگا لکہ اس دا جمع دا جمع سرمون دے نو دا سنت دی اور سنت موقت دی نبی علیہ السلام تمرا احتمام سر فرمائی چکر چری ما تا جکم دے دا یرنوے چیزا ما امت ببیا انکلیشی نو ما با دی باندی مسواک استعمالو لو دا جمع من لازم کرو اور نبی علیہ السلام فرمائی زماز لغواری چیزا بخبل زیبانی بخبل مسلبل کا صدروم اور لارشم آغا کسانو تا چا بغیر دا عذر نسو کور کے منسکی دا وی کورونو تا اور واجوم دا یو سنت عمل لے دا مولی سے بھی یو کس سے کم دے کور والا دانے ورکلی چھ دا اوڑکا دا غنم یا دا جوار دا اوڑکا نو دے روان شو جرن دیلا مشین لغنم دانے اوڑی لار کی یو کس را کہ وی یلک استاد اوبو لمبر دے اگا پٹے دے چھ کم دے نو سوزی وچیگی نو پٹے او بکول غاڑی دلتا چھ دو کتا چلک یو خو دا جمعی مبارک ورز دا او دا جمعی جمع کول غواړي دلته چې کم دی غنم جوار موڑا کول غواړي او دلته دیوی چیرا پٹے چې کم دی او بکولم غواړي دا سوچو کچھ اس زسو کم خر باندې غنم جوار بار کړی دی دوی با دا غنم جوار رسوم اجرن دل واپس دا جمعی ماندل رادم جمع رزان رسوم دا نبی علیہ السلام دا سنت دا جمع احتمام دے با محبت کی دے لانا او جرن دی والا توی چه دا زما غنم جوار دی دا اوڑکا او زر چه کم دی دا جمعی ماندل رازم تا کور که دا اوڑو دا رکھنے لگی دی جرن دی دن شو آگا خر چه کم دی آگا او تخته دا چرتا روک شو نا خرم او تخته دا دیوی خدای پاک او سو کم زبس خر دیم پشلا کو لگی او طول خبری دی پشلا کو لگی کی گی با خوزو دا جمعی ماندل رازم دی راقی دا جمعی ماندل خر روک شو دلتا که دا پٹیو با گول لی دا غنم جوار اوڑا گول لی خودی دا جمعی مانزر اللہ واغشتا دا پیغمبر طریقہ واغشتا کور تا جراغے جمعی منزو شو اس وی زبط دا پٹی بم سے چل گو ما او غنم جوارو لبم لارشم نو کور دورا گے کور وارا لگیا دے اڑا گی دور دوی چی اڑا خو چے کم دے نو دانے خلا پجرن دے کی پرتی دا اڑا تا کم دینا وی اڑا خو راگلی دی وی کم جن ناگلی بے دے گوانڈی چی کم دے روڑا پوچے دا تکی خلا وی ما گوانڈی را اوختا چی دا ما زما اوڑا خلا چکم دی زما دانی خلا پجرند کی پرتی دی وی چاگی روڑا چوی کتا وی سڑی را ہوتا چی رسل لینا ما نو اگر آتا چکم دی دا اوڑا دا کن چی دا ستا اوڑا دی وی اگر چکم دی رو میڑو نو اگر ستاو خطر نو اوڑا کور ترال اوڑا کور ترال دا دا جمعی منزو کا دا دا منز احتمامو کوڑا چکم دی اللہ جل شانوہو دا دا کور تراو رسول وی ناگا نا جمعی منزنا پس یو کس راگے وی یلکا ما بخپل پٹی بانے او بس ہمیں کڑی وی او در مگو دے خدای بی خوباسی پوڑا کے مگے کڑی ازما دا پٹی نا ٹوڑے او بچے کم دے ستا پٹی تر آگلی ستا پٹے او بشوی دی ستا پٹے او بچے وی میں جزبت پٹے ماللہ او بکا غنم جوار ماللہ رب العزت چکم میں جرن دینا او دا خر مسئلہ دا خر با ماللہ پیدا کی نوائی
مازیګر چې کوم دې خرچ ته ځنګل تلو ګیدړانو دغه په مخه کړي او رامنډه والے خر خپل کور ته راځن نشو ادمه دې پورې کولې عزت مندو چې کله انسان الله والی دا الله حکم پورا کول والی دا تمام دنیا به الله ستا مسخر کی او ستا کارونه به الله په خپل برابرۍ ذکر رب کائنات فرمای اے نبی علیہ السلام د خپل امتیانو ته ویا چې کچره تاسو په دې دا دعوی چې زمونږ الله سره محبت دی او الله مخوخ دی نو فتبعونی زما اتباع کې د زندگی په هر شعبه کې د زندگی په هر شعبه کې زما د سنت او اهتمامو کې زما عزت مندو د نبی رسول سلام چې څومره زندگی دا دریش په تکاله زندگی دا د دې دریش په تکاله زندگی یو سکند یو عمل هغه چې کوم دي صحابه محفوظ کړي دي آیات کړي دي او هغه امت تر رسول دي داسې څوک نشته نن دور کې نه به څوک پیدا شي چې هغه وایي چې ما ته د نبی علیہ السلام په دې سیس کی طریقه نشتا د بادشاہي نه راواله د مزدوري پورې او د دکانداري پورې د نوکري پورې د لباس پورې د زندگی په یو موړ کې هم د نبی علیہ السلام دا سے عمل نشتا چې باقی کے زمان استاد محبوب طریقہ نشتا دے باقی زمان استاد محبوب دا پیغمبر علیہ السلام پا زندگی کی اغسیز نہیں نبی علیہ السلام پا 7,54,000 احادیثوں کی دا پیغمبر علیہ السلام طول زندگی پرتدا نو تا سوگا فتبعونی زمان اتباعو کا نو چی زمان اتباعو کی نو سبوشی یحببکم اللہ اللہ بتا سر محبت کی ویغفر لکم ذنوبکم او اللہ بستا گناہونا معاف کی